السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د حماسي کاروان د ګروپ ټولو ملګرو الله پاک مروغ جوړ لره، الله مو حافظو ناصر سا. یو ورور محمد عمار حماسي په نامه پوښتنه کړې ده چې په ښځو باندې اوبه راوړل څه حکم لري. محترم وروره، په ښځو باندې د اوبو راوړل نشته ده، ځکه امام محمد رحمه الله په کتاب الکسب کې دغه مسئله ذکر کړې ده. دوه علتونه دي، یو خدا ده د ښځو باندې د اوبو راوړل ځکه نسته ده الله عز وجل ښځو ته امر کړی وقرنا فی بیوتکن، نو امر ورته د قرار سوی ده، نو اوبو ته د وتلو دپاره له دې حکم سره ټکر د محترمه یو علت ویلی، او دویم علت دا ویلی ده چې دا اوبه چې دي دا په نفقه کې داخلي دي، نو نفقه په میړه باندې ده، نو اوبه راوړل هم په دا د میړه هغه دي، په ښځو باندې راوړل نشته ده. دغه مسئله امام محمد رحمه الله په کتاب الکسب کې ذکر کړي. غیر له کتاب الکسب نه په مبسوط امام شمس الائمه سرخسی کې هم شته د وروره دا مسئله، او په فتاوا هندي کې هم شته. الله پاک د روغ جوړ لره وروره، کامیاب اوسه.